Bismillahirrahmanirrahim. Zamanum Dr. Raham Nawaz Alam de. Tausad sehat 92 student na muhatib yama. Sing tausad pata da mung tausad time per time the health wali sara the dentist wali sara malumat shirku. Dakashano munga do Ramzan Mubarak ki do pulu musalmanan runu da para. Chikam do roji mutalik aur chikam health tips di na munga agi sara shirku. Na mung yo series shuru kare de. Dero student swal no kala je ayata so po roja ki injection lagole she kane she lagole ya ta so inhaler wala aur kule she kane she aur kule dak kashan ata so je kam wa do blood pressure mariz de wa gi de je bid land gole ki hodi she kane she ki hodi das ek isma swal na dero round shi vidi namunga koshish kala je mung ta so step by step matlab salur siduna yada kashan binder tips so the daily basis share ku No, Razu topic there of the Jimungba or Rojake injection or ya drip lagulishu or Gunishu laguri. Narida, J Bilkul Taso Porojake, the Zarurat Mutavik or Dripum lagulishe, injectionum coolishe, intramuscular. Madakashan Ivan, Dripum lagulishe, Huda Ava condition kide, Chikum condition ki Marista Zarurati. نو په هغه ټایم کې بیا بالکل تاسو مطلب انجکشن کولی شئ ډراپ کولی شئ او تاسو روجبا مطلب ماتی گنا خرابی کې بنا مکروه کې بنا قضا و ناراضی ها اوس یو انسان دی هغه انجکشن کی او وجود ایسټ دی مطلب او دا شان ډریپ لګي خود طاقت د پاره لګي او غیر ضروری لګي نو بالکل پاغي و جوان بیا علما کرام وایي چې د روجبا مکروه کې دی شي دویمو چې روزي حالت کې تاسو د وینې او د شوګر ټیسټ کولی شئ میډیکل لیبارټری کې او کنه شئ کولی ډېر اهم سوال دی بالکل تاسو په روزي په حالت کې د شوګر او د وینې ټیسټ کولی شئ او دې کې هیڅ سمنیت نشته علما کرام وایي چې بالکل تاسو کولی شئ او تاسو روزي په خرابې کې نه او ان کیس کې چرتا یو انسان دی اغه دو وین ټیسټ کی یاد اسی د شوګر ټیسټ کی او داغه باډی دومره کمزوري شوی چې داغه اغه چې کوم وینې ته وباسي او چې کوم وینې ته لیبارټری والا وباسي نو داغه په وجبانې کې داغه وجود کمزوري کیږي مطلب داغه روجه خرابېږي نو بالکل بیا اغه ټایم کې دی ټیسټ نشو کولی او مطلب اغه روجه بد بیا مکروه کیږي نو چې هر کله یو انسان تندرست دی مطلب داغه باډی کې وینې لیول برابر دی کمیږي نه نغه بالکل د شوګرم ټیسټ کولی شي دا خاندې وینې ټیسټ کولی شي دا که شان دریم کوېشن دی چې انهیلر تاسو یوز کولی شي او کنه شي یوز کولی ټول نومه خو به تاسو دا وایم چې انهیلر وایي ستا انهیلر د چې کم د دمی مریضان دي نو دا غیده پردا استعماليږي ايګي علماء کرام وایي چې تاسو هر کله مطلب ډاکټرانو په دیوانې تحقیق کړی دی چې هر کله تاسو انهیلر استعمالوي یو مریض ته نو هغه بس کیږي چې کلم هغه تاسو هغه ته ولګي په خله کې او دا هغه چې کم دا غیا هوا دا هغه په پلو ته ځي نو هغه باندې څه نقصان نشته په هغه باندې بالکل روجن نه مکروهیږي نه پماتیږي او ان کیس او ډاکټرانو تحقیق کړی دی چې هر کله پای کې چې کم د دوايي هغه ذراتی او هغه د په پلو ته ځي د وجود ته ځینو بیا بالکل د روجه چې دنو هغه مطلب ماتې دیم شي او هغه بیا بل روجه نیسی تاسو د انهیلر استعمال چې دینو پر روجه کې مکوې او ډاکټرانو هم تحقیق کړل او مای کرام هم وایي چې دا مطلب دی کې چې کم د میډیسن او زری دی هغه په ورو ته ځي نو دا غي په وجبانه بیا روجه خرابېږي او روجه په ماتېږي نو تاسو په روجه کې انهیلر استعمال مکوې دی کې سلورم نمبر ټیپس دی چې د روجه په حالت کې تاسو د جیب د لاندې ګولې کې هودې شي او کنه شي کې هودې سبلینګول بالکل تاسو میډیسن کې هودې شي د کم د بلډ پریشر مریضان دي او غي د ټنګ د لاندې چې کم سبلینګول میډیسن ته وایي هغه د جیب د لاندې کې دی هغه ګولې نو هغه کې هودې شي هو هغه به تاسو د مریض کنډیشن ته ګوري یعنی مریض چې هغه د خپل توکانو د خپل سلای واهیان ساتلی شي هر کله چې هغه کله د بلډ پریشر د پاره ګولې کیږي نو هغه هغه بیا مینټین ساتلی شي دا غي ګولې هغه چې کم میډیسن دی دا غي غزرات دا غنه تیریږي نه باډی ته نزي نو هغه ټیم کې بالکل تاسو ګولې کې هودې شي او ان کیس کې چرتا یو کس ګولې کیږي
او هغه بیا د هغې نه پس مطلب زراعت تیر شي نو بیا بالکل دی د دې روجې دی نو دا به قضا ګرځي او مطلب کفاره بیا لازمه نه ده. نو کوشش وکړي هر کله د روجې په حالت کې تاسو د سبلینګل میډیسن استعمالوئ د بلډ پریشر دپاره نو تاسو په خپل ځان باندې فوکس وکړئ. آیا تاسو هغه د ګولۍ هغه چې کوم ټیبلیټ دی د هغې هغه چې کوم سلای وه د هغه ستاسو باډي ته ورځي او که نه ورځي؟ ان کیس که نه ورځي بیا خو څه مسله نشته، او که ورځي نو بیا به تاسو هغه روژه چې دی نه هغه بیا قضا کوي او مطلب د هغې بیا کفاره نشته. پنځم نمبر کوشچن دی چې تاسو به اکسیجن لګولی شئ او که نه شئ لګولی. ظاهره خبره ده که هر کله یو انسان اکسیجن لګي خپل ځان ته، مریض ته اکسیجن لګي د روژې په حالت کې کاغذ صرف هوایی، نو بالکل بیا علماء کرام وایي بیا ډاکټران وایي چې تاسو که هوایی نو تاسو بیا اکسیجن لګولی شئ، او نه که پرس که هغې کې هوا نه وي کې نور د دوایې څه نور څه اثرات نو بیا تاسو د هغې مطلب هغه تاسو نه شئ لګولی او په هغې باندې بیا ستاسو روژه خرابیږي. دا هیلت ټپس دي، واړه واړه ټپس دي، دا مونږ تاسو سره شیر کړو. نو دا پنځه ټپس شو، انشاءالله مونږ به په نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته چې کوم ټپس دي د روژې په حالت مطلب د روژه کې چې کوم د طبي مسایل دي چې کوم د میډیکل مسایل دي هغه مونږ تاسو سره شیر کړو. امید دی د دې ویډیو نه به تاسو ته پیدا ملاو شوي، که پیدا ملاو شوي نو بیا لازمي تاسو مونږ ته په کمنټ باکس کې کمنټس وکړئ. ډیره امپورټنټ ویډیو ده د مسلمانانو لپاره، ډیره اهم ده د افغانستان سایډ ته چې کوم زموږ مسلمانان دي د هغې دپاره هم ډیره اهم ده. مونږ کوشش کړی چې مونږ به تاسو ته انشاءالله ټایم په ټایم په اردو کې به هم دا مونږ تاسو ته کنورټ کړو، او دغه شان به مونږ کوشش کړو چې تاسو ته به د هغې چې کوم سب ټایټل دی هغه به تاسو ته انګلیش کې هم راولو. خو مونږ وګڼله لازمي وګڼله چې مونږ به پښتنو وروڼو ته سټارټ اخلو او بیا به انشاءالله د دې نه پس به بیا مونږ په اردو لینګویج ته کنورټ کیږو. د ټولو یو جهان مننه، ډیره مهرباني، تھینک یو.